Kaj. Assalamu alaikum. Za tolo meema. Dr. Sebo khalq master ap MMD ne 42 MMD ne 42 YouTube channel de aw tol masafar rasadi. Stasu je kam press kampano so ka ganur tu pusuna nazana koma. Aga tol ma kaur ka wagen inshallah masafar guri. Sirf de masafar de para je kam message ke aga mungta hua de tol stasu je kam mashran ragli de tol nazar masafar de para yo message waalam. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Shukriya, mehrabani. Masafaro da para khwali di mang ar roz lagiya yo live razu live videos ur kaw. De di da para cha gwi da mulk na bar di aw kala cha siyasi bazar sargarmi. No aga garibanan pa kida aga zena cha gwi wo cha sanga tariqa ba kigi. Haqdar ta ba haq milaw shi ka milaw ban shi. Aw matlab da cha kam sade da mulk na bari no pa aga ma di asi da mulk khabari di ziyat khwagi lagi. No lihaza ټول مسافر ته څنګه چې مخکې مونږه ویډیوز اپلوډ کړې دي نن بیا تاسو د چینل ترو ورته وایو چې تاسو د واګانی او تاسو د سوشل میډیا مونږه ډیر زیات مشکور یو لکه څنګه چې ماشا الله تاسو په تیزی سره روانې سي او همدغه شان ته سوشل میډیا ل خپل زور ورکي کم خلک کمپین ل نشي راتللې هغوی ته د دغه ځای نه د واګانو خواست دی د سوشل میډیا خواست دی ورته چې لږه تیزی سره وچلئ چې تاسو یو خپل ځوان خپل زلمی را مخې ته کوي چې د دې ملک د دې ستاسو د علاقې داسې خدمت وکړي چې تاسو پرې هلته فخر کوئ. خبرې چې وکړي هغه ما نیمه ګنټه کور کړي هغه مسافر ګوري صرف د مسافر دپاره میسج وکړه زما له طرفه نه دا پیغام دی هر مسافر چې پاکستانی نیشنلټی لري هغه د پاکستان سفیر دی چې په هر ملک کې په هغه ملک کې دی په داسې طریقه اوسیږي د یو سفیر کردار دی ادا کړي چې زما د ملک زما د قوم امیج جوړ شي هر مسافر زما د ملک سپیر دی او هغوی دی د یو سپیر کردار ادا کړي ښه تعارف مې نه مخکې ونه کړو اوس یو که خیر علاقې او تعارف مې خان بابا صاحبي د خان بابا صاحبي په نوم ایډي چلومه د خان صاحب خان بابا صاحبي زما تعارف دی مننه اول د سلام ویم بیا چې کوم دی مسافر دی ما سره ایډ دی هغې ستاسو ټول دننه چې کوم دغه و هغه ما نیمه ګنټه کور کړو هغه ایم ایم ډي نه بیالي زما یوټیوب چینل دی آزاد چینل دی د هر چا نه کوم د هر ځای کې ویډیو کوم تاسو د نون لیک نه رالی هغه ټولې خبرې خو چې تاسو کومې وکړي هغه ما سره کور دي هغه مسافر اوري صرف د مسافرو دپاره کوم میسج ورکول غواړئ نو هغه ووایي منګ چې دلته دا کم جمهوري انداز کې پارلماني انداز کې سیاسي انداز کې د قوم د مستقبل لپاره دا ډلې ټپلې کوو دا صوبایي الیکشن کوو دا د ان ای الیکشن کله مونږ کوو نو زمنګ په منشور کې زمنګ په د مستقبل لپاره په مقاصدو کې د ټولو نه غټ مقصد دا دی چې زما د ضلع مومند د ضلع باجوړ یا د نورو علاقو د ځوانان د مزدورۍ لپاره تللي دي بار ملکونو ته زما دا غټ سوال دی چې ولې تللي دي د هغې وجه دا ده چې دلته روزګار نشته دلته امن نشته دلته سهولت نشته د دقې مجبورۍ د وجه هغه خلک تللي دي بار ملکونو کې مزدورۍ نه کوي نو زمونږ دا غټ خواهش دی د دې کیبنټ هم دا کوم چې اوس الیکشن ته ولاړ دی او بیا د هغې سره چې څومره خلک الیکشن ته ولاړ دي صوبایي هغوی ته زما دا درخواست دی چې تاسو په خپل منشور کې دا شامله کوي چې زمونږ دا خلک دا د زراعو په تعداد کې بار ملکونو ته تللي دي هلته نوکری نه کوي سختې تېرۍ دا غوی د پاره هم دلته سوچ فکر وکړئ موږ دلته دومره ترقي او خوشحالي راوړو چې هغه زموږ ځوانان هغه مشران هغه کشران راشي او په خپلو علاقو کې دا روزګارونه کوي نو زموږ دا د ژوند ډېر غټ خواهش دی چې زموږ خلک په پاکستان کې چې کوم دي د ضلع مومند خبر به زه کوم چې ضلع مومند کوم دي هغه اوبیي ضلع مومند ته بار خلک موږ راولو کوشش به کوو چې دلته انډسټریل سیکټر راولو دلته کاروباري مواقع خلکو له ورکړو زموږ دا خواهش دی انشاءالله که په دې کال لګي لس کاله لګي شل کاله لګي موږ به د خپل خلک هم دلته بېرته راولو دا مسافر به هم راولو او بار خلکو ته همدا کوشش کوو چې موږ د خپل علاقې داسې نقشه سازو چې بار خلک هم راشي دلته انویسټمنټ وکړي نو زه دې مسافرو ته خاص کر دغه پیغام ورکوم چې تاسو انشاءالله نا امیده کېږئ موږ خپل محنت کوئ موږ ستاسو د مستقبل لپاره انشاءالله دلته لګي دا کوم جدوجهد چې کوو په هغې کې په لیست کې دا خبره هم شته چې موږ د خپل مسافر بی تراول او دلته بروزګار کو دلته ترقی او خوشحالي به بیت ته پاره من نه دوه خبرې نه نور ته پوس کوم یو هته د نون لیک نه راغله خبرې دی اوم کړی خو دوی ته دا وایا ټیک شو بل خپل تعارف راسو کدی مسافر ہوتا تعلق مې د تحصیل صافي سره دی د پقام باندې ګربزې ما کلمې خلاګې دا بیا په خاندان مې کوم دی هغه کچکول کې
او نون لیگ ګور دا سیاست دی زما خپل نظریه دا د پی ٹی آئی د ورکر خپل نظریه دا د پیپل پارٹی ار سړي خپل نظریه دا خو زمنګ د پارٹی سره تعلق مقصد څه دی مقصد زمنګ دا دی چې موږ د خپل پارٹی نه د خپل قوم خدمت وکړو زه په نون لیگ باندې مطمئن یم بل په پی ٹی آئی باندې مطمئن دی بل په پیپل پارٹی مطمئن دی خو مقصد چې د ټولو دا یی دی چې د قوم خدمت وکړو دا ډیر غټ خپل وطن آبادول دی خپل وطن آبادول دی نو که په هر پلیټ فارم موږ له پکار دی چې موږ په سیاست کې نه نه وځو موږ را پړ پارٹی نه نه وځو چې کوم پارٹی خاغه پارا پارٹی کی خپل قوم خدمت ما یو درخواست دی سوشل میډیا په توسط سره چې زمنګ په علاقې کې دا سیاست نه ویني وی راغلي دی خپل تدیر کنزل یو ذاتیات او ذات پات استعمالي زما د ټوري سوشل میډیا چې د پښتانه څومره دی خپل درخواست دی کته د بل کور مور یادې نو تاسو کور کې خپل تور سره رشتہ دی زمام تور سره رشتہ دی موږ به کوشش تا کوو چې موږ جو جمهوریت انداز کې دا سیاست وکړو د ذاتیات او نکار وانه کړو زمنګ مستقبل په ان شاء الله روشه مننه عزتمن مننه صادق صاحب خپل تعارف اولو کوم مسافر ته اور کوټه میسج وکه بس زما نوم ډاکټر محمد صادق دی او مسافر ته زما د سیټ نه د زړه د کومینه د وا سلام اغه نه بعد چې کوم پی کے 104 آزاد امیدوار ډاکټر محمد استرار زو سپورټ کوم خو زما د مسافر نه دا یو سوال دی او دا مې دی ریکوست دی چې کوم مسافر دی اغه چې دی خپل کورون ته ټلیفون وکي او خپل د کور والا د خپل ورونه خاندان اغوی ته دی دا وای چې را کم د پی کے 104 آزاد امیدوار ډاکټر محمد اسرار دی هغه سپورټ کوي او هغه مرګری چې دا وی ډیر ټیم شوی دی هغه کسوبی سعودي کې دوبۍ کې جاپان چاینا ان هو کم ملکی خو هغه کټیم شوی نو هغه درشي پاکستان ته کم 20 جولای باندې کم الیکشن دی نو هغه کې ډاکټر محمد اسرار سپورټ کوي د ټولو مسافرو یو ځل بیا ډیر زیات مشکور ډیر مننه شکریہ مننه مننه